Assalamu alaikum. Two main issues per mulki. Number one, khuda chaman issue. The pachaman border bani. Zini khalik ehtijaj laruti di ehtijaj tanasti. Aw da ehtijaj da atau miyashto rasi shoro de. Khada atau miyashto rasi da ehtijaj shoro de. Us da dui demands chikam da hukumat na di aga pura ki gina. Aw da aghi da wajna pa dui pa da gaza ki nas di ehtijaj ki. Ata miyashti da aghi washu ya badar aspe salati chaar sa gole wagaira sa urazi makhki agham pishi widi da dui asal ki demand si shaydi da masala da galta ki da si shaydi khwa kutu gori kana da Pakistan wa da Afghanistan chida kam barar da di te wede ki diurin line no chikam subay balochistan de pa subay balochistan ki pa di area ki razi da da chaman alaqa اوس دے چمن علاقہ کی چکم خلق اسی کی دغل دے چکم قام دے کم کلے دے نو دا کلے سدا بارڈر نہ اگے طرف تے سدا دے طرف تے مطلب دے جے چکم خلق اسی کی دوی دے یوبل سره تک را تک دے دوی دے یوبل سره تعلقات دے دوی دے یوبل سره غم خادی دے دوی دے یوبل سره رشتہ داری دے نو اوس پ دغه بنیاد باندې چ پ دے جے کم خلق اسی کی کنا پ خپل قام کی اخوا دے خو دے تک را تک دے پارا دوی تے ویزی غستلو ضرورت نشتا لگا گورا تک پ دنیا کی وګره کله چ دے ملکونو دا سسٹم شروع شوی دے دا انٹرنیشنل بارڈرز دے تعینات شوی دی دا اغه نه بعد ویزا سسٹم په دنیا کې چلیږي که یو کس یو انټرنیشنل بارډر کراس کوي د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو هغه به د ویزې په تر باندې ځي یو خاص ډاکومنټ باندې بزن لیګلایز کی چې زه د دې ځای شهري یم او ستا ملک ته دراوړم نو هغه ویزه والی هغه ته اجازه ملي شو دغه په تر باندې ځي نو هغه ویزا سسٹم په دې ځای کې نشته دی او دا په بلا ځایونو کې د سینور ځایونو کې نشته دی ایزمنت رائټس دي ته وایي دا رائټس دي خلکو ته ملاویږي چې ګوره مثال کې تور پر دې ځای کې سړی اوسیږي کنه د دوی کورونه دلته دي قبرستان دے طرف تے دی ٹول یو کلے ظاہر خبر دا نو اس دا قبرستان مڑے وشو نو خلق خوبا خوڑی دے بارنا خا کور کورونا دے طرف تے دی مارکیٹ دے طرف تے کاروبار لے روزان زیرازی بارڈر بکراس کئی خا خلق دے طرف تے دی رشتہ دار دے طرف تے دی بل ورز لوادہ دے سنور سا خادی دے آگے طرف تے با اوڑی دا تک را تک دی پخپل منس کیو پا دی وجبانی پا دی بانی ویزا سسٹم دا کلونو نا چرتا کی نا دے اپلائی شوی دوی تا دا اجازت حاصل ہو چې صرف خپل شناختی کارڈ یا افغانستان کې وته تذکره وي دا وته وخایه او ته اوړېدی را اوړېدی شي دا خاص علاقه ده په دې کې ته بغیر د ویزې نه ګرځېدی را ګرځېدی شي ټیک شو ده اوس دقه سیستم حکومت چیلنج کو واپس کو حکومت وچ ګوره زمونږ کار دی دهشتګردي چیلنج کول او دا بندول ودرول د پاکستان د حکومت خبره کومه یو ځای کې دماکه وشوه بل ځای کې سو ټیررزم اکټیویټیز وشول نو دوی وایي چې دا دهشتګرد دا دهشتګردي کنټرول کول د دې لپاره لازمه خبره دا ده چې مونږ د هر کس آیډنټیټي د هغه شناخت د هغه پراپر تک را تک د پاره پراپر ډاکومنټس دا ویریفای کوو نو مونږ ته به پته لګي نو دهشتګرد به مونږ نیولیم شو دهشتګرد به په اسانه راتلی نه شي اوس د هغې دپاره چې یو بارډر کراس کېږي خو ویزه لازمي ده نو حکومت وي په دې وجه باندې چې اوس دا سیستم مونږ ختمو په دې ځای کې چې کوم خلک دي چې وسه پر به وداؤٹ ویزا تلل راتلل دا وداؤٹ ویزا تک راتک مونږ نه منو لہذا تاسو به اوس ویزا اخلي نو اخوا دی خو به اوړی راوړی کو څوک پاکستان تروړی د پاکستان ویزا اخلي ویزا بکې نو علا براوړی په دقه باندې خلک روته دي او الته کې ناس دي او مسلسل تقریبا د اتم میاش د اغوی روانه چې اغوی ناس دي چې اغوی چې ګوره که مونږ باندې تاسو ویزه اپلای کوي نو زما خو د یو رور کور دی خو د بل رور کور دی خو د خپل رور کړه کوم زم زبه ویزه اخلم ځکه سبا له کور ته راشم او سار روزم مارکیټ ته زما سودا کوم یا زما کاروبار دلته زم نو زبه ویزه اخلم که زما مړی وشو او زما د بارډر نه اخوا قبرستان دی زه چې مړی خو زبه ویزه اخلم نو خلک په دې باندې ناس دي او احتجاج راغسته دي حکومت وایي چې نه په دنیا کې ویزه سسٹم اپلائیڈ دے چې زه غواړم چې دهشتګردي ودرېږي پوره په دې ځایونو کې امن راشي نو د هغې دپاره دا ډاکومنټیشن لازمي دی لہذا دا لازم ده چې څنګه نور خلک ویزا اخلي په ټولې دنیا کې د یو بارډر نه یو بارډر سړی کراس کوي د یو ملک نه بل ملک ته ځي ویزا اخلي نو تاسو به هم ویزا اخلئ نو دا مسله هلته روانه ده اوس کو لږ غوندې کې دا نور ته انالایز کې وګوري که نه نو د پاکستان داسې دا نورې بارډر هم شته لکه مثال کې طور پر یو مثال دا دی چې کوم د ایران سره دی د ایران سره په دې ځای کې بارډر دی هغې ته وایي تفتان بارډر اوس په دې تفتان بارډر کې د ایران سره د پاکستان اګریمنټ شوی او تقریبا په 1956 کې 1956 کې او هغه اګریمنټ کې دا ویلو چې د دې ځای کوم خلک دي که نه د دې ایریا دوی وداؤټ ویزا تللی راتللی شي دې ته وایي راهداري سیستم دا راهداري سیستم دی راهداري دلته کې راهداري سیستم شروع دی نو د هغې په ترو باندې خلک وداؤټ ویزا تللی راتللی شي او هغه سټل په هغه ځای کې دی هغه بند شوی نه دی نو که دلته کې دا نه دی بند شوی نو بیا حکومت له پکار دی چې دلته کې دې تم دقه شانتې کې
حقوق ورکې څنګه چې په دې ځای کې خلکو ته ملاو شوي دي. او دلته کې البته حکومت دې طرف ته یو فنس دیوال جوړ کړی دی، یو دې طرف ته دیوال جوړ کړی، او په دې باندې بلوچیانو خو کافي احتجاجونه کړي چې بلوچیان بلیږي، خو حکومتونو دواړو حکومتونو وی چې نه دا د امن دپاره ډېر زیات لازمي دی. البته په راهداري سیستم کې، راهداري سیستم اوس هم شته، د هغې په تلو باندې خلک تلی راتلی شي دقه شان ته کې. که ته دې ځای کې وګورې کنه، د پاکستان په دې علاقه کې په پنجاب کې راځي یو ایریا چې هغې ته مونږ وایو کرتار پور. اوس په دې کرتارپور کې یو گردواره ده، د سیکانو د ټولو نه مقدس ځای چې کوم دی گردواره په دې کرتارپور کې ده. او سیکان دي په دې ځای کې په انډیا کې، نو دغه سیکان نه دي دغه چې کوم دي گردوارې ته راځي دلته کېدنه دي. نو د هغوی دپاره ډایرکټ په پاکستان کې ای ټی اے سسټم دی، الیکټرانک ترانسپورټ سسټم دی، دوی د الیکټرانک د ډیجیټل سسټم په تھرو باندې د دوی ویریفیکیشن وشي، او صرف تقریبا راؤنډ اباؤټ دغه یو څو ورځو دپاره دوی له اجازت ورکړی شي چې دلته کې راتلی شي خپل هغه مقدس ځای ته، هلته کې خپل عبادت وغیرہ عرصه کې کولی شي واپس تلی شي. نو په هغه ځای کې دوی ته دا ویزا فری موقع اویلیبل، بغیر د ویزې نه دوی په دې ځای کې راتلی شي. نو دغه شانت کې که دې ځایونو ته وګورې، دې مثالونو ته وګورې کنه، چې دلته کې دته ویزې نشته دی بغیر د ویزې نه راتلی شي، دلته کې دته ویزې نشته دی بغیر د ویزې نه خاص خلک خاص ایریا کې راتلی شي. دغه شانت کې دلته کې ځینې خاص خلکو له صرف د آیډنټی کارډ په بنیاد باندې چې ویزه ورسره نه وي، هغوی تګ راتګ کولی شي، ځکه چې هغه خلکو ته ګرانه ده، ته پرې ډایرکټ په داسې ویزا سسټم اپلای کړي، د خلکو کاروبارونه خرابېږي، د خلکو تجارت خرابېږي، د خلکو رشتہ داریانې خرابېږي، غم خادي خرابېږي. نو دا په هغوی باندې ظلم دی. ټیک ده، ته به دهشتګردي کنټرول کې، د خپل کلیم هم سناسه په ځای دی چې دی وایي زه دهشتګردي کنټرول کوم. صحیح شوله یو خبره. او بله خبره ده سره دا غم هم دی چې دې طرف ته کوم افغانستان دی، هغوی دا ډیوری لاین هم نه مني، په دغه کې بیا یو لویه مسله اوسني حکومت سره هم پیدا ده. نو هغه ده سره بل غم دی چې د ډیوری لاین له منلو دپاره خو دا لازمي دی چې زه ووایم چې دا ځای ته پاس کې ته به ویزه اخلي، د دې نه به ظاهره شي چې دا انټرنیشنل بارډر دی. نو دغه هم یو ایشو ده. خو اوس د دغه دو ملکونو په خپل منځ کې د تعلقات د وجې، او په هغه کې د دهشتګردۍ د کنټرول کولو دپاره داسې خبره ټیک نه ده چې ډایرکټ په دې ځای خلکو باندې ته اسمان راښکته کړي چې بس ویزه به ډایرکټ اخلي. اوس به ډایرکټ ویزه دي چې د هغه کاروبارونه هم خرابېږي، د هغه د رشتہ داریان هم خرابېږي. نو دا د مسلې حل نه دی. لہذا په داسې طریقه باندې څنګه چې په دې ځای کې سسټم روان دی په داسې طریقه باندې سسټم په دې ځای کې دومره څه خاص خلکو ته اجازت ورکولی کېږي، خو برابر سکیورټي کې، سکیورټي په خاص ایریا کې ته په دې ځای کې ارینج کولی شي چې دا خلک د نور دې خوا نه شي راتلی، خو چې په دې خپل علاقه کې خو بغیر د ویزې نه ګرځېدی شي، که د دغې ځای نه اخوځینو چې بیا ویزه اخلي، هغه د هغه دپاره لازم کړه. داسې په طریقه باندې خلک پویول، خلک رو قایلول، او د هغې د بعد ویزه سسټم اپلای کول. داسې که ډایرکټ پرې اپلای کړي، نو خلکو ته بیا حقیقت دی چې ګرانه ده. نو یو خو دا مسله ده، صحیح شوه. دویمه مسله ده چې په پاکستان کې یو بل په پنجاب کې پاس شوی دی، حتی کې عزت بل ډیفیمیشن لا، په هغې باندې یو لوی غوبل شروع دی. د دې مطلب څه دی؟ ګوره، په دې قانون کې یو لا ده، یو قانون شته دی په دې ملک کې چې هغې ته مونږ ډیفیمیشن، حتی کې عزت، دا قانون دی، دا الله ورته وایو. د دې مطلب دا دی که څوک ستا بیزتی وکړي کنه، او هغه بیزتی بی ځایه، نو ته په هغه باندې کیس کولی شي په قانون کې چې ده زما بی ځایه بیزتی کړې ده، زه ډیفیم کړی یم، لہذا دله دې دا سزا ورکړلی شي، او د دې په دونه پیسو کې دې جرمانه شي، هغه جرمانه به دې تاله درکوي، د هغې ستا ډیفیمیشن ازاله به د هغې په تھرو باندې کېږي. نو دا په دنیا کې په هر ځای کې ډیفیمیشن لا. خو اوس دلته کې یو نوی ډیفیمیشن لا پاس شوله، او هغه پنجاب ګورنمنټ پاس کړی چې په هغې کې مریم نواز ته اوس خلک ډکټیټر وایي، چې دا خو ډکټیټرشپ دی دلته کې شروع کې، او خاص کر صحافیانو ته وایي، جرنلسټ نه دي، هغې سه وایي دا کوم چې ډیفیمیشن لا دی پاس کو کنه، حتی کې عزت دابل پاس کو. نو په دې کې اصول واضح شوي نه دي. څنګه دې کې خاص پروتوکول ورکړل شوی دی ځینې خاص خلکو ده، چوتو خلکو ده، لکه چیف جسټس شو، لکه چیف آف آرمی سټاف شو، لکه پرایم منسٹر شو، هغوی دا پروتوکول ورکړل شوی دی که د دې په باره کې چا څه خبره وکړه، نو که دا ډیفیمیشن کیس په هغه باندې وشو، نو عدالت ته به هغوی صاحبان په خپله نه راځي، په چا باندې چې کیس شوی دی هغه به عدالت ته حاضریږي. حالانکه په عدالت کې تا ته پته ده چې کله په چا کیس وشي، نو دواړه ډلې، دواړه فریقین حاضریږي، نو د هغوی په منځ کې دا بحث مباحثه، او د هغوی په مخ کې هغه فیصله واورولی شي چې دې کې ته په دې وجه باندې په حق یې، او ته په دې وجه باندې په باطل یې، هر یو کس خپل ارګیومنټ هم پیش کړي. خو په دې کې هغوی ته دا اجت نشته چې دوی راشي، دا اصول په دې کې واضح شوي نه دي. یو خبره، او بله خبره چې دا کوم کسانو ډیفیمیشن شوی دی، صحیح شو، یو صحافی راولېږېدو په دغه سامو پسې چېرته خبرې وکړلې، نو که اوس دې صحافي سره د دې جرنلسټ سره پروف سم او ثبوتونه هم ورسره و، نو ضروري نه ده چې د ده دا ثبوتونه دې واورولی شي، او هغې په بنیاد دې فیصله وکړي چې دا ډیفیمیشن نه دی، دا د حقیقت ویلی دی. دا ضروري نه ده. خو که د هغه دې د عزت باندې سوال اوچت کړو، هغه دې ډیفیم کړو، نو ته به راګیریږي په عدالت کې، به راګیریږي، او د هغه ډېر هیوي جرمانه، تقریبا 10,000 ملیون ډالر دي. نو دا نوی ډیفیمیشن لا
فریډم اف سپیچ دا سپرس کوي د وینا ازادي مثال کې طور پر په یو کس باندې ظلم کیږي نو هغه دا خبره کولی عام په جار باندې خلکو په مخ کې کولی شي چې قانون دا دی او زما سره دا کاتي کیږي نو دا خبره نه ده که مثال کې طور پر د دې چې مخکې مې ورته د چمن دا ایشو ویله نو د چمن چې کوم خلک دی هغې ته پوره حق حاصل دی چې هغې راشي یو عدالت کې ووایي چې ګوره په پاکستان کې یو قانون دی هغې ته مونږ وایو ایزمنت رایټس صحیح شوله ایزمنت رایټس دا وایي چې مثال کې طور پر ستا په دې ځای کې ځمکه ده ته اے ستا دلته ځمکه ده او دلته کې ستا تی ستا کور دی یا تی یا ستا زی دی د اوسېدو بی او دلته کې په منځ کې د یو بل کس ځمکه ده اوس تا ته لار نشته چې ته د خپل ځمکې اے خواله راشي نو ته د ده د ځمکې استعمال کولی شي چې د پاسه پرې راوړې او د خپلې ځمکې ته اپروچ وکړي ستا حق کېږي ځکه بله لاره نشته دی نو دا تا ته دا اسانتیا حکومت به سپلای کوي چې او ده ته ووایي ده دا قایله کې چلکه دونه ولې لار ورکړه چې دی په دغه ځای باندې صرف د خپل زیات راوړلی شي دې ته وایي ایزمنت رایټس نو اوس دغه ایزمنت رایټس د چمن د خلکو دا حق کېږي چې دی عدالت ته لاړ شي او ووایي خلکو ته وایي دی ته فریډم آف سپیچ وایي هغه جدا خبره ده چې په ایزمنت رایټس کې ښکته دام لیکلی دي که چېرته کیسه مسالې پکې راځي ایزمنت رایټس ختمېدیم شي لکه مثال کې طور پر دهشتګردي وغیره راغله نو بیا دا ایزمنت رایټس ختمېدیم شي دا بیا بندېدیم شي اوس هغه ځان یو لوی تفصیل دی او تاته مه آلرېډي وي چې حکومت له پکار دی چې دی ته وګوري دهشتګردي ته ختمې دهشتګردي بندې خو چې عامو خلکو ته سه مسله پیدا نه شي داسې نه چې ته دهشتګردي ختمې د خلکو چې څه کېږي که بیړي غر کېږي کار څه کېږي وکړه نو دا د مسلې حل نه دی د مسلې به حل را وباسي د مسلې نه به درې څلور مسلې نه جوړې نو خبره مې اصل کې دا کولی چې دا کوم ایزمنت رایټس دی دغه ځای خلکو حق جوړېږي چې دا خبره وکړي په جار باندې وکړي فریډم آف سپیچ دی د وینا ازادي ده نو دا صحافیان کوي جرنلسټ کوي خو حکومت وایي چې نه دا چا په دغه شانتې کې خاص صحابو پسې خبرې وکړي نو د هغوی به ډیفیمیشن کیس په هغوی باندې کېږي او دا هیوی جرمانه به هغه ادا کوي نو بیا خو بیا څوک نه شي کولی نو چې نه شي کولی دا فریډم آف سپیچ سپرس شو اوس دا خبره هم یو حقیقت دی چې بدا شي صحافیان داسې وي چې هغې دروغ هم وایي دروغ هم ډېر زیات وایي نو هغه خو په حقیقت کې بیا په ډیفیمیشن کې ښه مضبوط را ایسارول پکار دي خو خبره خو دا ده که نه که دروغ یې وایي فرض کړه نو عدالت کې پیش کړه او دواړه پیش کړه دواړه د خپل ارګومنټس کی دي چې کوم غلط ثابت شو هغه راګیر که څنګه چې مخکېنه ډیفیمیشن لاوه خو په دې کې هغه شانتي کې اصول نه دي واضح شوي په دې وجه باندې په دې باندې ډېر زیات کریټیسزم کیږي او دا د ماروره پنجاب ګورنمنټ پاس کړی دا په پنجاب کې دی صحیح ده نو دا دوه مین ایشوز وو اوس د دې دواړو ایشوز په باره کې ستاسو څه خیال دی د چمن دا ایشو حل د دې څه کېدای شي په حقه پکې څوک دي او ډیفیمیشن لا د دې په باره کې خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ جزاکم الله خیر